نن دا کیس سماعت کې د پېښور های کورټ کې جسټس وقار احمد سیټ صاحب او ناصر محفوظ صاحب دا دوانو د دې سماعت کو نو دا خبره پکې مخې تراله چې تاسو دا پابندی لګولې دا پر رکشو باندې پر ټکسیانو باندې پر سمره هم لوکل ټرانسپورټ ته چې هغه به بی آر ٹی روټ سره په سیډونو باندې نه چلیږي دا غوي دوی رینیول نه کوي لګیا دي کم چې پر مټ ته اوس به دا زه په خپله حیران یم چې دا خلک بس کوي تاسو مونږ باندې بی آر ٹی بنده کړه بی آر ٹی کې اورو لګېد مسله مخې ته راغله تاسو رینیول نه کوئ دغې رکشو لا دغې مزدو لا دغې بسونو لا اوس یو کس چې هلته ځي یو ټرافیک مسله خو سایډ ته کا زه اخوا تلل غواړم زه به لوکل ټرانسپورټ نه بغیر سفر څنګه کوم مونږ سره کله هم الټرنیټ پلان نه وي مونږ به بی آر ٹی شروع کوو دا نور ګاډي به مونږ څه کوو شپږ سوه او دوه څلوېښت ګاډي مونږ آیډنټیفای کړي وو مونږ دا وې مونږ به دوی له روزګار ورکوو دوی نه به دا ګاډي اخلو دا خلک به مونږ سره هم په دغې بی آر ٹی کې دننه کار کوي یو کسلم دوی نوکری ور نکړه دغه مزدو کې بسونو کې د خلکو دغه پرسلم نه بار مظاهره وکړه احتجاج وکړه اتیا زرا ټرافیک الټا سیوا شوی دی اتیا زرا رکشې په دغه پیښور کې اوسم چلی کی لګیا دي او چې کله بی آر ٹی جوړ شو روټ جوړ شو روډ تنگ او خلکو مغه سه سیوا کیږي لګیا دي نو بیا مجبورن خلکو ځان لګاډي واغستل او بی آر ٹی اصل نه روانه ده که تاسو هغه روانه وی لګیا یو پلان مخې ته راوړای په دغه مشرق ټی وی پروګرام کې یا سید افریدی صاحب کم چې هغه وخت کې زمونږ دغه د ایس ایس پی ټرافیک وغدا ویناوا چې کله تاسو ته ماو ک چې تاسو سره پلان سی دا په خپل ختم شي ټول ګاډي نو مې سره پلان شته وی پلان هم دا پلان دی چې خلکو ته بی آر ٹی راشي دا ګاډي په خپل ختم شي ایس قسمه پلان نه هغه وخو ایس قسمه پلان نه دی وخت کې شته دی صرف په اډهاک باندې خبره روانه ده او دا خبره دغه په سماد دوران مشوا چې تاسو به څنګه داخله کمپنسیټ کوي دغه پلازو خبره او شوا چې لاره کې به پلازي پلازي به جوړیږي بی آر ٹی سره سره دی چرتا نه پوره کیږي نه چلیږي او الټه خلک کور کې درنه گیر کړی دی دا خو دونه غټه منصوبه را دا خو سه په ون گو کې نه مکمل کیږي او دا خو یو غټ پروجیکټ دی د کې خو به کال بدري کال لګي او د ضروري خونه ده چې په یو مرحله کې مونږ پلازي هم جوړ کوو مونږ سایکل ټریک هم جوړ کوو مونږ ضروري هم نه ده چې دا خو مشينري ده بسونه دي دا به خرابيږي شپږ میاشتو کې پوره شو کنه دا خو مانو ویل شپږ میاشتو اعلان دی ویل کنه شپږ میاشت نه خو کومران بنګ شه ویل چې دا خو د وخت نه مخه مخه مکمل کړي یو کال نو شپږ میاشتې ټایم چا ور کړو نو پر سټک سه ور کړو نو بغل ته پوسکو نو بعد بیا شپږ تیو سبزی سه ور کړو خو کامران منګه چې کوم ویل واغې چې د جون 2021 ډیټ دی چې کوم منګه د ایشین ډیولپمنټ بانک سره زمونږ ایم او یو ساين شوی دا واحد کس چې رښتیا وي منګه وی چې راغی نو کامران منګه چې رښتیا وي دا واحد کس هو دنه مخکې چې سومره وو یو قسم رښتیا نه ویل نه شوکت صاحب رښتیا ویل نه اجمل وزیر صاحب رښتیا ویل او نه پر سټک صاحب رښتیا ویل